څنګه خبر زما د زړه نه نه یې څنګه خبر زما د زړه نه نه یې ولې نو ته پکې دننه نه یې او ځکه په رنګ د ګلاب ګل نه یما ته هم ځکه په رنګ د ګلاب ګل نه یما ته هم په قد د چنار ونه نه یې او مطلب نو زړه دې د سکې نه جوړ دی مطلب نو زړه دې د سکې نه جوړ نو زړه دې د سکې نه جوړ دی مطلب نو ته په چا غمجن نه یې او غم به وژلی وی نازکې جینۍ غم به وژلی وی نازکې جینۍ شکر وباسه چې مینه داسې یاري ده کله وشي کله نه داسې یاري ده کله وشي کله نه انډیوالي ده کله وشي کله نه او باید پکې ده چې د مینې خوند کله تریخ کله خوږ د مینې خوند د مینې خوند کله تریخ کله خوږ ما نظاري ده کله وشي کله نه ساقي بوتل راوړو مونږ نوشي جان کو ساقي بوتل راوړو مونږ نوشي جان کو بس عجیزي ده کله وشي کله نه انجلۍ خلګۍ راکړه ښه مسخکاره انجلۍ خلګۍ راکړه ښه مسخکاره مهرباني ده کله وشي کله نه کمال استا ذهن نن بل څه وایي کمال استا ذهن نن بل څه وایي خو شاعري ده کله وشي کله واه او دغلته څه بیتونه یو دوه بیتونه نور هم چې اقتصادي مشکل څوک داسې بهانه نه کوي اقتصادي مشکل څوک داسې بهانه نه کوي داسې هم نه چې دا خلک یارانه نه کوي اقتصادي مشکل څوک داسې بهانه نه کوي داسې هم نه چې دا خلک یارانه نه کوي او ته په اسانه به ما څنګه پرېږدې وایه که نه ته په اسانه به ما څنګه پرېږدې وایه که نه غربته داسې بې موقع څوک فیصله نه کوي په اسانه به ما څنګه پرېږدې وایه که نه غربته داسې بې موقع څوک فیصله نه کوي او دغې حالاتو خو د ډېرو خلکو رنګ بدل کړ دغې حالاتو خو د ډېرو خلکو رنګ بدل کړ زما ریښې ګریوان نور حوصله نه کوي چې شرنګ د بنګړو نه وي او بنګړي پکې وا نورې لعنت په داسې ژوند چې موسیقي پکې چې شرنګ د بنګړو نه وي او بنګړي پکې وا نورې لعنت په داسې ژوند چې موسیقي پکې وا نورې په ما دې پاچاهي منلی نشي ملا جانه په ما دې باچاهي منلی نشي ملا جانه خبرې چې زما د لیوني پکې وانه ورې که جنې سپینې هورې ژوند جنت اوبه شراب شي که جنې سپینې هورې ژوند جنت اوبه شراب شي بې خونده وي چې شعر و شاعري پکې وانه په داسې خاریه به خدای څنګه رحم وکړي په داسې خاریه به خدای څنګه رحم وکړي بیخي چې د مین وسویلي پکې وانه باچا صاحب مقطع ده چې د خپل وجود سپیره دښته به څه کړي بې سودواله د خپل وجود سپیره دښته به څه کړي بې سودواله چې چغه د ارمان په واپسي پکې وانه واه ډېر عالي وه اوس به هغه زما فرمایش ووایي خدمت کا اجي هغه مې چې څومره په یاد هغه بیتونه بس زموږ لپاره ډېر څه همت کوه خواري کوه په نری کوه ژوند حق دی زندگی کوه همت کوه خواري کوه په نری کوه ژوند حق دی زندگی کوه په نری کوه په شا باندې گزار خو د بزدله سړي کار دی په شا باندې گزار خو د بزدله سړي کار دی دښمنه دښمني کوه ډېره مننه په شا باندې گزار خو د بزدله سړي کار دی دښمنه دښمني کوه په نری کوه باچا صاحب چې له ما سره پس پس کوه په پټه یې کوه له ما سره پس پس کوه په پټه یې کوه ابۍ د شیطاني کوه په نری له ما سره پس پس کوه په پټه یې کوه ابۍ د شیطاني کوه نری کوه دومره مې زده د نورو بچي ملګه په خپله جنګ ته لاړ شه د نورو بچي ملګه ته خپله جنګ ته لاړ شه
د نورو بچي مه لېږه ته خپله جنګ ته لاړ شه صحیح مسلماني کوه شوګیري او بې خوبۍ مې درته وکړې شوګیري باچا صاحب شوګیري او بې خوبۍ مې درته وکړې په سګرټ داغ لوپرۍ مې درته وکړې شوګیري او بې خوبۍ مې درته وکړې په سګرټ داغ لوپرۍ مې درته وکړې څه په ماتو پښو درپسې راغلم باچا صاحب څه په ماتو پښو درپسې راغلم څه د سوال ډمې زارۍ مې درته وکړې هاي دا بیا ورو څه په ماتو پښو درپسې راغلم څه د سوال ډمې زارۍ مې درته وکړې یو ځان مې وښکنځه او ستړی ترې روان شوم دومره ډېرې مجبورۍ مې درته وکړې نه په سوال او په منت مې خواته راغلې څه په سوال او په منت مې خواته راغلې څه کیسې د ملنګۍ مې درته وکړې یو باچا صاحب په شیرزاد دومره نشې اخر له کومې په شیرزاد دومره نشې اخر له کومې ډېرې زیاتې دښمنۍ مې درته وکړې وای خلق بدل شو په هیڅ چا باندې باور نه لرم خلق بدل شو په هیڅ چا باندې باور نه لرم دنیا پانی ده په سبا باندې باور نه لرم او ډیرو داستا پشان پنی ملار پرې خیمه ډیرو داستا پشان پنی ملار پرې خیمه کته هر څه وایي پتا باندې باور نه لرم اوږده مې تمه په اوږدو وادو کې اوږد لاړ شم چې جانان وګورم په سا باندې باور نه لرم لیکل ترې واخله داسې نه چې پښیمانه نشي د دغه ښکلو په وینا باندې باور نه لرم راځه چې روغه وکړو څو پورې به داسې ګرځو ساحله زه ګوره دنیا باندې باور نه لرم په یارانه در سره نه ځم تر ملکن پورې چې لم در سره وړم او ستا له یارۍ نه به وانه وړم که د 5 زمونو مور شیار دی او مینه ګران کار دی بیا به ژاړې اول د زړه سره سلا وکړم او که دا ځل شنې کوترې راغلې کوسۍ مې پرېکړه لومه جوړه کړم د سیدوال صاحب غزل به درڅخه اورم مجبور به شمه هسې به قرآن را باندې وکړې مجبور به شمه هسې به قرآن را باندې وکړې ولا که خو د کړي ژوند ارمان را باندې وکړې مجبور به شمه هسې به قرآن را باندې وکړې ولا که خو د کړي ژوند ارمان را باندې وکړې په ما به د کړي ماتې د غرور مجسمې کافر بتکده کې بازان را باندې وکړې په ما به د کړي ماتې د غرور مجسمې کافر بتکده کې بازان را باندې وکړې بربندو خواهشاتو رانه نه کړلې داغې بربندو خواهشاتو رانه نه کړلې داغې ایمانه نور به څومره امتحان را باندې وکړې بربندو خواهشاتو رانه نه کړلې داغې ایمانه نور به څومره امتحان را باندې وکړې پاچا یمه پښو کې غورځېدلی یم د ژوند خدای زده ته به څه رقم ګمان را باندې وکړې ستا ژوند کې بې سودوال لکه د تللي قدم پل زړه سوی خو به یو وخت لکه باران را باندې وکړې نره شمال د جنتی موسم نره شمال د جنتی موسم ده زړه می خوشحال ده چې بنگړي راوړم لپټه یادوي دغه می حال ده جنتی موسم ده
ستا د یادونو سره ورکم ځان نه ستا د یادونو سره ورکم ځان نه دا سوم کال دی جنتی موسم دی ځکه هر چاته خوشحالي ورکوم قبر زوال دی جنتی موسم دی ارمان نه لري مزه خوږه یاره ارمان نه لري مزه خوږه یاره ارمان وبال دی جنتی موسم دی چې باران وشي ګلان را تازه کیږي چې باران وشي ګلان را تازه کیږي په دې ښکلو مې ایمان را تازه کیږي چې باران وشي ګلان را تازه کیږي په دې ښکلو مې ایمان را تازه کیږي ما نه مه پوښتئ زما د زندګۍ حال ما نه مه پوښتئ زما د زندګۍ حال بیا له سره مې خفګان را تازه کیږي ما نه مه پوښتئ زما د زندګۍ حال بیا له سره مې خفګان را تازه کیږي او ته د شر لمن نور مه وهه کماله ته د شر لمن نور مه وهه کماله جنگ په خوره د افغان را تازه کیږي اچھا صاحب چې مینه وه شبګیرو که نشه وه چې ما ونه کړه مینه وه شبګیرو که نشه وه چې ما ونه کړه ژوند کې داسې کومه تجربه وه مینه وه شبګیرو که نشه وه چې ما ونه کړه ژوند کې داسې کومه تجربه وه ستا لپاره مړ نه شومه پړ نه شومه څه نه شوم ستا لپاره مړ نه شومه پړ نه شومه څه نه شوم ووایه په ځان کومه نخره وه چې ما ونه کړه او خدایه ګناهګار یم ما هره ګناه کړې خو خدایا ګناهګار یم ما هره ګناه کړې خو دې وړو خدایانو ته سجده وه چې ما ونه کړه خدایا ګناهګار یم ما هره ګناه کړې خو دې وړو خدایانو ته سجده وه چې ما ونه کړه زه په دې خوشحالم چې زما لوفر لایق نه وه زه په دې خوشحالم چې زما لوفر لایق نه وه او دا جنۍ په دې رانه خفه وه جنگ جګړې لانجې کونجې مې هر څه شاته پرېښودل جنگ جګړې لانجې کونجې مې هر څه شاته پرېښوده صرف ستا له مینې نه توبه وه مهرباني اچھا صاحب زما نوبت دی که نه تګ لکه د مار په سرو غرمو تګ لکه د مار په سرو غرمو کوه ښکلی ځان خمار دی په نشو کوه وجدي شي ګلان په کتابونو کې نه وجدي شي ګلان په کتابونو کې لور د کور کې کینه و پښتو کوه پیره وجدي شي ګلان په کتابونو کې لور د کور کې کینه و پښتو کوه او پیره په قیلون دی حلقه جوړه کا پیره په قیلون دی حلقه جوړه کا زمولا ته ذکر په تسبو کوه پیره په قیلون دی حلقه جوړه کړه زمولا ته ذکر په تسبو کوه او خبشي که داسې مینه وپالو خبشي که داسې مینه وپالي واخله راکه دا په کتابو کوه خبشي که داسې مینه وپالي واخله راکه دا په کتابو کوه او ژوند دې پکې لږ لوپري ښه وي ژوند دې پکې لږه لوپري ښه وي تک کور ته په نیمو نیمو شپو کوه یو سخته ده شیرزاده خو یو څه وکړه سخته ده شیرزاده خو یو څه وکړه ما که غواړې زور په تعویضو وکړه ما که غواړې زور په تعویضو وکړه تور وربل کړه ښې یو واورې یاره تور وربل کړه ښې یو واورې یاره مخ دې رانه مه کړه پیوټې یاره کاپ او واورې دې راته وښایه کاپ او واورې دې راته وښایه در به شم یو واورې او زی یاره ښې الف او لام دې په میم ښې کېږده څنګه پاچا صاحب ښې الف او لام دې په میم ښې کېږده شونډې دې کړه سین او ری او یي یاره غزل دی چې دومره ښکلا زبردست دومره ښکلا زبردست دا شانه ده زبردست او څنګه پکړستې وکړه څنګه پکړستې وکړه داسې خندا زبردست
او سم لیونه کړم سم لیونه کړم بیلتون داستا زبردست ویله دی غاښ کاره شو ایله دی غاښ کاره شو مکړه مسکا زبردست او په ما ډېر خوږ لګیږي په ما ډېر خوږ لګیږي ستا یو لالا زبردست او زه به ایره شمه پرې ورونه ستا زبردست ته هم ګیله له ژوند کړې باچا صاحب ته هم ګیله له ژوند کړې ژوند بیا د چا زبردست او درمله دا ښکلی دی درمله دا ښکلی دی درمله دا زبردست مایوسه شوی یمه ته خدای چې راشه کنه د زړه پر هر مې شړېدلی دی ټکور ورکړه خان صاحب تا سره مزدور بېګا له لوږې مړ شو خان صاحب تا سره مزدور بېګا له لوږې مړ شو خانه بچو ته یې حق مه ورکوه خور ورکړه هغې خو ډېر وویل زه د بېسودوال خوښه یم هغې خو ډېر وویل زه د بېسودوال خوښه یم هغه په خپل اختیار کې نه وه هغه مور ورکړه هغې خو ډېر وویل زه د بېسودوال خوښه یم هغه په خپل اختیار کې نه وه هغه مور ورکړه شازرګرې ما به وکړې که ونه کړې شازرګرې ما به وکړې که ونه کړې ستمګرې ما به وکړې که ونه کړې او د مهمو پروژې منشب د زه وم انجینر ما به وکړې او هر یو غړی د عظیمه سرمایه ده میلیونر ما به وکړې که ونه او ډېر مین د ډېر په سختو لارو پرېښول قاچاقبرې ما به وکړې ډېر مین د ډېر په سختو لارو پرېښول قاچاقبرې ما به وکړې که ونه کړې او د اندیال مخ ته وړه وړه غږېږې اننسرې ما به وکړې شپه همداسې ناقراره تېرومه شپه همداسې ناقراره تېرومه زندګي د چا د پاره تېرومه شپه همداسې ناقراره تېرومه زندگی د چا لپاره تېرومه یار نتکۍ غواړي بېوسې مه حیران یم یار نتکۍ غواړي بېوسې مه حیران یم ژوند د څو به دې تر داره تېرومه یار نتکۍ غواړي بېوسې مه حیران یم ژوند د څو به دې تر داره تېرومه لږ سړه ډوډۍ په اوښکو مې لمده شي لږ سړه ډوډۍ په اوښکو مې لمده شي هماغه لږ په قراره تېرومه لږ سړه ډوډۍ په اوښکو مې لمده شي هماغه لږ په قراره تېرومه که باچا د زمانې شومه یارانو که باچا د زمانې شومه یارانو ژوند به څنګه بې نګاره تېرومه که باچا د زمانې شومه یارانو ژوند به څنګه بې نګاره تېرومه او تا ته مینه ټوکې ښکاري وکماله تا ته مینه ټوکې ښکاري وکماله ستوري شمارم شپه تر ساره تېرومه علي دی ستا راتلل په شړقن د باران وشو صنم ته کینه کنه تا ته مې ارمان وشو صنم یا ما ته د خوله راکه یا پرې ووایه سندرې یا ما ته د خوله راکه یا پرې ووایه سندرې په ډک محفل کې شاخوا نه قربان وشو صنم یا ما ته د خوله راکه یا پرې ووایه سندرې په ډک محفل کې شاخوا نه قربان وشو صنم ته ځکه نه په ما باندې یو دود لیونی کش کړه کمال صاحب ته ځکه نه په ما باندې یو دود لیونی کش کړه په تا باندې زاهد بیا ځان وشو صنم دا ومنه چې زه در سره څنګ په څنګ ځایږم دا ومنه چې زه در سره څنګ په څنګ ځایږم د ګل سره پرون زما ګزران وشو صنم او شیرزاده د تودې غېږې ارمان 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 شیرزاده د تودې غېږې ارمان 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 مې د دې غېږې د جانان وشو صنم لږه مسکۍ شه بنګړي وشرنګوه شور ورکړه بنګړي وشرنګوه شور ورکړه ګوتې مې ګوتو کې راماتې که او زور ورکړه
لږه مسکۍ شه بنګړي وشرنګوه شور ورکړه ګوتې مې ګوتو کې راماتې کا او زور ورکړه پښتونه ستا د پښتو ستا د غیرت څه ووایم پښتونه ستا د پښتو پښتونه ستا د پښتو ستا د غیرت څه ووایم سړی دې ووژلو بدو کې دې خور ووایم